بسم الله الرحمن الرحیم د شرق اړې تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو اوردونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله سوکاله اوسې نن خبرو خبرونه ده په خبرونو کې ارتزه مارشال حلیم علیکم دوستانو موږ سره هڅه کوو په اوسنۍ خبرونو کې په یو لړ مهمه مسایله بس کو چې هغه په ځانګړې توګه هدفي وژنې دي او په ننګرهار کې د خلکو اندېښنې دي لکه څنګه تاسو شاید ننګرهار یو د هیواد په کچه لاغه ولایتونو څخه ده چې نفوس هم پکې ډېر زیات دی او تر څنګ یې ګاونډي هیواد پاکستان سره اوږده پوله او سرحد لري تر څنګ یې اراضي او موقعیت په لحاظ هم تقریبا یو مهم ولایت دی متاسفانه په دې وروستیو دوه میاشتو کې پرله پسې هدفي وژنې چې په هغه کې علما کرام قوي مشران سپینګیري او مدني فعالان وژل کېږي چې متاسفانه نن موږ د دوو قتلونو شاهدان چې البته هدفي وژنې شوي دي تر څنګ یو لړ نور مسایل چې تقریبا مخکې موږ بحثونه کړي چې هغه البته اختطاف هم دی او اخطارونه دي او شمېر خلک چې هغوی هغه سوداګري د هغوی اختطاف کېږي او پڅنګ کې هغه غوښتل کې چې هغه ته پیسې ورکړي خو اوسنۍ خبرونه کوم دغه مسله بس کې ولې په ننګرهار کې دغه څه قضایا مخنیوي نه کیږي که وزیر اندر سروان وي د ننګرهار د پروي اوقات سي بس کې سره درنه شون کې لري یو خغل نور غاز واکو حضرتي واحد سي دوار د سمو شو سريم شپ خرښت اسي زو اکسپ کړ کته سره زول کسان چې ما اشاره وکړه تقریبا په ورستي دوه میاشتو کې شاوخوا شل تنه مدني فعالان قوي مشران سپینګيري همدارنګ متنفذین وژل کیږي چې عمل نن موږ دوه پیخو نور شاهدان چې تقریبا د استناف د محکمې کارکونکو وژل شوی دي مجموع کې د قتلونو او وژنې ساس نظر د نړیوالو پر څومره د اندېښنې وړ مسله ده بسم الله الرحمن الرحیم لمی سیب تاسو ته قدرمن وای دي سیب ته د ټلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم یقینا لکه څنګه چې تاسو ورته په مقدمه کې اشاره وکړه په دې ورستیو دوه درې میاشتو کې متاسفانه ننګرهار یو ځل بیا د هدفي وژنو تختونو او باجګیرونو باجګیری په مرکز باندې بدل شوی دی او زما په فکر باندې د ټولو نه مهم ترین شی دا دی چې کله هم د حکومتداري یا د محلي ادارې پر راس کې د کمزوري مدیریت رامنځته کېدل او غلطه کار اهلي کار ته نه سپارل د پخپله په دې باندې دلالت کوي چې هغه ټولنه د بدبختۍ خواته ځي هغه اداره د نابودۍ خواته ځي د خلکو همکاري د ادارې سره کمیږي او د خلکو د همکاري د کمیدو په نتیجه کې دغه ستونزې او مشکلات رامنځته کیږي که موږ تاسو چیرته وګورو ننګرهار د ډیرو بدو حالاتو نه تیریږي په دې تیرو دوه میاشتو کې تقریبا د شپږشتو په خوشا کې یوازې علماي کرام جدید علماي کرام هغه علماي کرام چې هم د حکومت طرفداري کوله هم د نظام طرفداري کوله او هم د حق طرفداري کوله دوی خپل ژوند د لاس اور کړی دی دغه رنګ مدني فعالانو په خپل ژوند د لاس اور کړی دی دغه رنګ قومي سپینګرو په خپل ژوند د لاس اور کړی دی دغه رنګ د امنیتي ملي مدیر د امنیتي ملي چې فردن په اتمه نه هکې وجل کیږي د دې په خوا کې قاضیان چې منګ او تاسو نن د دوه قاضیانو د وجل کیدو شیدانې دغه رنګ په سلورو نه هکې ذاتو فابریکې سره رینجر موټر باندې بمی چاودنه کیږي او دغه په نتیجه کې یو پولیس او ملکی وګړي رښکوانو وژل کیږي او دوه درې کسان ټپین کیږي دا په خپل په دې باندې دلالت کوي چې دلته متاسفانه کاغه د ننګرهار قدرمن والی صاحب دی چې مونږ تر ډیر هدف پورې دی د هغه کړونو همیشه د پرستای نه کړی د چاغه د ننګرهار په خیر باندې تمام شوی دی او کاغه امنی قومندان دی او کنور امنیتی مسولین دي یقینا دوی په خپل دغه ورسپارل شو دندو کې پاتې راغلي دي دوی په ډیرو جزئي او وړو مسایلو باندې اخته دي لاش یو تیګه په یو ځکه رنگ کا بیرغونه په کې رنگ کا والا فیسبوک دی او په فیسبوک باندې حکومتداري شروع کړی دا یا فرزند سي ادي موږ د استقلال ورځ ته احترام لرو موږ استقلال او خپلواکۍ ته احترام لرو مګر موږ د پاره د ټولو نو اوس مهم ترينه شی دا دی چې موږ څنګه د باجګرې نه خلاص شو موږ څنګه د تختونو نه خلاص شو موږ څنګه د هدفي وژنو خلاص شو تاسو لاشي د شیرندل پلازې په مخ کې وګورئ هلته دوه ټنګونه ولاړ دي د هر مخام بدلته یو انفجار کړي د درملتونونو ته په مخ کې باجګری په خاطر باندې بمونه ورته کې خودل کېده په ګلاب پلازا کې ورته کې خودل شو شیرندل پلازا کې خودل شو مخابراتو چوک کې خودل شو وس چوګوريال ته ټانګ راوړې دی او د درملتونونو په مخ کې درولې دی چې دلته بم به چوک کې نګدي الته خبره واضحه ده چې هغه د دوه میاشتو نه را پدې خو ته هغه د $2,00,000 د غوښ څخه غوښتل کیږي یا په مختلفو نورو برخو کې زه په دې باور مچې د ننګرهار اداره متاسفانه چې پراس کې قدرمن والی صاحب قرار لري د دې په خوا کې ټول هغه څوک چې د ننګرهار د امنیت پر اړه باندې او د ننګرهار په نورو مسایلو کې مسولیت لري دوی په خپل کې دند کې پاتې راغلي دي او زه فکر کوم چې دوی د پاره شریفت مندانه به دا وسیږي چې استعفا ورکړي ولاړ شو د بلې خوا نه وګوري کله چې هم په یو ټولنه کې ستاوله دونه دی په ناشتي په امریکا کې ستاوله دونه دی په لندن کې ناشتي ستاوله دونه دی په فرانسې کې ناشتي ستاوله دونه دی په برتانیې او په مختلفو د دنیا په نورو ځایونو کې ناشتي کوي او غولته دي او غوي آرام ژوند لري تاسو وګورئ
د والی صاحب د کورنۍ غړی نه وژل کیږي، د معاونینو نه وژل کیږي، د دې په خوا کې د وکیلانو نه وژل کیږي، د دې په خوا کې د قومندان د امنیت او د مختلفو نورو خلکو د دوی خپلوان چې دی په خارج کې یا په داخل کې په مسونو زیانو کې دي. مګر متاسفانه دلته په ورځ د خلک د دغسې بدبختیو سره لاس او ګریوان دي. زه په دې باور یم چې د دې نه د ټولو نه درون مسؤلیت چې راجی کیږي په لومړي قدم کې د ننګرهار والی ته راجی کیږي، امنیت قومندان ته او نورو امنیتي مسؤلینو ته راجی کیږي، او دوی په دغې خپلو مسؤلیتونو کې پاتې راغلي دي. زه فکر کوم چې د دوی لپاره به بهترینه لاره همدا اوسیږي چې شریفتمندانه استعفا ورکړي او لاړ شي. فکر کوم تاسو د حل لاره له دې مخکې هم والیانو استعفا ورکړي، لیکن عمل نتایج هغسې نشته لکه څنګه چې تمه کیږي. تاسو وګورئ د ګلاب منګل په وخت کې هم ننګرهار د بدو حالاتو سره لاس او ګریوان شوی و. موږ مدني فعالانو مختلفو کشرونو دا چغې وهلې چې یاره دلته رهبري کمزورې ده، مدیریت کمزورې ده، او د هغې په نتیجه کې موږ او تاسو ولیدل چې د هغه تبدیلیږي ولایت ولایت ننګرهار ته راځي. په نسبي شکل د ننګرهار په ولایت کې د په خاصه توګه د جلال آباد چې د هغې بدبختیو سره لاس او ګریوان و، په نسبي شکل یې په چې کوم قدمونه هغې پورته کړې دلته یې نسبي امنیت راوسته، دلته یې ښه حکومتداري رامنځته کړله، دلته یې مجازاتو مکافاتو فرهنګ رامنځته کړ. مګر موږ او تاسو ولیدل چې هغه دلته چا پرې نه خوده. که چېرته هغه دلته پاتې شوی و، زه په دې باور یم چې د هغې سره د خلکو همکاري ډېره وله، لا پسې دا مثبت کارونه لا پسې پراخېدل. زه په دې باور یم چې که چېرته دوی استعفا نه ورکوي، تاسو وګورئ یو اداره چې دومره بدبختۍ خواته لاړه شي، د دوه میلیونو نیولې څو میلیونو پورې د ولایت مقام دپاره پیسې د مرکز څخه راانتقالیږي، دا په دې خاطر راانتقالیږي چې دوی د خپل عاجل ضرورتونه چې کله دوی ته پیښیږي دوی ترنه استفاده وکړي. که په هره برخه کې اوسیږي دوی دا مصرف کړي چې تر څو د ولایت هغه د ستونزو مشکلاتو سره لاس او ګریوان نه شي. مګر هم تاسو پوهیږئ دا پیسې د ننګرهار والی بیل سه هم پکې معلوم دی، درې لکه افغانۍ یو معاون اخلي، درې لکه افغانۍ بله معاون اخلي، دوه لکه بل رئیس اخلي. دا په ولایت کې په خپله د اداري کسانو د معاونینو د خلکو په خپلو منځو کې تقسیم کړي دي. د دې په خوا کې تاسو وګورئ فامیلي ادارې دا زه تاسو ته په جرات سره وایم، حتی د مرکز نه دوی داسې مکتوب راوړی دی چې درې لکه دې معاون ته ورکوئ او درې لکه هغې ته ورکوئ. دا د مرکز ورکوي همدا مرکز هم اشتباه کړې ده. دوی د مرکز سره په مردارو کې شریکان دي، همدغه خلک دي دلته په نورو برخو کې پیسې راټولوي تر مرکزه پورې دوی سهم ورکوي. د هغوی د سهم په نتیجه کې بیرته دوی دپاره دغسې یو لاره پیدا کوي چې تاسو دا وګورئ چې معاون درې لکه افغانۍ ما دا مخامخ دا دواړه معاونین او والي ناستو، ما والي ته وویلې چې والي صاحب شپه ورځ دلته خلک د بدبختۍ سره مخامخ دي، ستا معاون صاحبان چې دا درې لکه افغانۍ اخلي دا په کومه لار کې مصرفوي، چیرته یې مصرفوي، ولې داسې ولاوه داسې میز ارګانونو محلي ادارې یو څه شی رالېږلی دی؟ بل د دې شیانو مخې ونیسئ. دا حکومتداری نه ده دلته بیا د درې لکه افغانۍ هېواد ننګرهار ته پرده که ټول ولایتو ته پرده. ځواک صاحب دا د ستي دپاره په ننګرهار کې دا شی تطبیق کیږي. په نورو ولایتو کې موږ ترېنه خبر ناست وو، مګر هم د څو میاشتو وړاندې دا فرهنګ دلته نه و. هدف مې څه شی دی چې دغه څلور درې لکه افغانۍ اخلي، بیا لس زره افغانۍ اخلي، هغلته یو چاته ورکوه چې د هغې محسوبي تېره کړي. دغه هغه ټولې ناخوالې او بدبختۍ دي چې د ننګرهار اداره دلته ګورئ که والي صاحب موږ د والي صاحب ته احترام لرو، موږ هغه نیوکې هغه څه چې دا کوي معمولي خبرو باندې هغې باندې موږ نه غږیږو، مګر هم حکومت په فیسبوک باندې نه کیږي، حکومت په دې باندې نه کیږي. ته دا باور وکړئ زه درې څلور جلسو ته د دې ولایت تللی یم، په هره جلسه کې والي د خلکو سره لاس اچولی. که غواړئ چې نمونه یې واخلم در په جزئي مسایلو د اصنافو کسان یې راغوښتي ول، اول ته یې کینولي مول، همدوی دعوت کړي مو یو موضوع کې، بالاخره همهغې کې د اسنافو سره لاس واچوئ. تاسو چا راغوښتي یاست؟ د تعبیر مو څه دی ځواک صاحب؟ تاسو ویل چې مستقیم تاسو ناستو کې ضرور هغه ناست وئ چې عملا والي صاحب خلکو سره مثلا جنجال کوي یا بحث کوي، دلایل څه ګڼي په دغه برخه کې فکر کوئ چې خپل هغه نیمګړتیاوې په خلکو بیرته وراړي؟ که نه دلته هغه حوصله او زغم دلته حکومتداري چې ده دا یو لوی حوصله غواړي. حکومتداري یو ځان ته مدیریت غواړي، یو ځان ته منیجمنټ غواړي، یو ځان ته استعداد غواړي، ځان ته مهارتونه غواړي، بیا د ننګرهار د ولایت غوندې. زه په دې باور یم چې د ننګرهار والي صاحب کېدای شي دا په نورو برخو کې ډېر ښه مدیر اوسیږي، په فرهنګي برخو کې، په مختلفو نورو ځایونو کې، مګر هم د حکومتدارۍ او د ننګرهار د ادارې په بخش کې. ننګرهار زموږ او ستاسو کور دی، ننګرهار کې موږ وژل کیږو، موږ اختطاف کیږو، موږ نه باج اخیستل کیږي. زه فکر کوم د ننګرهار په والي باندې دغه کمیس چې دی ته یې پتن کړی دی، دا پې باندې اوږد دی، دا پې باندې لوی دی، او دا د دې استعداد او وړتیا او نه لري چې دا دلته په درست شکل ننګرهار رهبري کړي. زه په دې باور یم که چېرته ولسمشر غني او د ملي وحدت حکومت د
ننګرهار د خلکو مشروع غوښتنې ومني او دلته کار اهلي کار ته وسپاري. زه په دې باور یم چې ننګرهاري په هره برخه کې د خپل حکومت او د خپل نظام سره طرفدار خلک دي، ملګري خلک دي. موږ کولی شو چې په ګډه باندې ننګرهار د دغې بدبختۍ څخه وژغورو، مګر دا په دوه درې کسانه غلط هم یعنې ما درته وویلې چې دوه درې جلسو ته تا زړه مې نور تور شو چې زه هلته لاړ شم. په هره جلسه کې د خلکو سره لاس دا اوس کومه حکومتداري شو؟ بیا هم تاسو راځو واحد صاحب، تاسو راځو غواړم په همدغه مسله بیا هم تم شو. اساسي مسله دا چې ننګرهار یو لوی ولایت دی، تقریبا د نفوذ په لحاظ باندې هم د امکاناتو په لحاظ باندې یو هم مجموع کې هغه جغرافي موقعیت د ننګرهار شډیر مهم موقعیت دی. ټول افغانستان لپاره تقریبا دروازې حیثیت لري. په داسې حال کې چې ننګرهار پخوا د سولې او امن کور لقب درلودو یا نوم یې درلودو، په اوسمهال کې په داسې یو حالت کې ښکېل ده چې هره ورځ د هدفي وژنو همدارنګه د اختطاف په مختلفو قضیو هغه راپورونه خپرېږي. ستاسې انګېرنه ستاسو ځواک صاحب یو لوړ انتقادونه لري په ولایتي اداره باندې، تاسو فکر کوئ چې ولې لا هم ولایتي اداره په دغه مواردو کې پاتې راغلې ده او هغه څه چې اړتیا ده هغسې اقدامات نه کېږي؟ د لوی څښتن تعالی په سپېڅلې نامه سلامونه او نیکې هیلې ستاسو ته، جناب ځواک صاحب ته، لیدونکو اورېدونکو ته. یقینا چې ډېر مهم ټکو ته ځواک صاحب اشاره وکړه چې یو له هغې نه د کمزوري مدیریت اشاره وکړه چې د ننګرهار د ولایت په راس کې داسې اشخاص ګمارل شوي دي چې هغوی خپله د فساد او د بې عدالتي او د کمزوري مدیریت که هغوی ښکېل دي او د کمزور مدیریت له وجې نه تاسو ګورئ چې نن ننګرهار ورځ تر بلې وضعیت امنیت خرابیږي. او یو حلت یې دا ده چې دلته د بې عدالتۍ هغه حال ته رسېدلی. تاسو ولیدل چې دلته په ننګرهار کې هغه د 15 کلنو موټرو چې په یو ولایت کې تر اوسه پورې هغه قانون نه دی تطبیق شوی، ولې نن په ننګرهاریانو باندې هغه قانون تطبیقیږي؟ اگر دا د ننګرهاریانو غوښتنه وه واحد صاحب چې ننګرهار کې باید امن راشي، تور شیدي بندې شي، غیر قانوني هغه موټر چې اسناد لري هغه باید مونږ هم همیشه په هغې باندې غږ کړی چې دلته باید موټرې او تورې شیشې دغه شي، ولې هغه 15 کلن موټرې چې هغوی پلیټ لري، اسناد لري او د ننګرهار په ځینو ولایتونو کې، د مشرقي په ځینو ولایتونو لکه د کونړ او د لغمان په دې لینونو کې یو تعداد هغه بیچاره او غریب اشخاص په هغې په قرض یا په وام یا په ډېرو مشکلاتو باندې هغه ځان ته اخیستی ده او یو مړې روزي د ګټلو دپاره چې خپل بچو ته نفقه وګټي پاغې باندې کار کوي. ولې متاسفانه چې دغه فرمان د رئیس جمهور نن په یو ولایت کې تطبیق شوی نه ده، ولې متاسفانه چې دلته یوازینی ولایت ننګرهار ده چې ننګرهاریانو باندې تطبیقیږي. مونږ وایو چې صحیح ده تطبیق د شي، ولې دلته د خلکو د ولسونو دپاره د کار زمینه حد اقل باید ورته مساعد شي. که دغه یو شخص نه دا موټر اخیستل کیږي، هغه پلیټ هم لري، اسناد هم 15 کلن لري او یو نفقه یو زمینه ورته مساعد شوی چې خپل بچو ته نفقه ویسي، ولې هغه ته نیول کیږي؟ هغه زورواکي چې هغه نن هم نم هماغه بې پلیټ موټرو کې تور شو کې ګرځېدل، نن هم هغوی ګرځېد، هغې نه څوک نه نیولی شي او نه څوک ودرولی شي. ولې قانون یوازې په غریب باندې تطبیقیږي؟ چې کله دغسې بې عدالتانې رامنځته کېږي، ولس مجبور ده چې یا لاړ شي د نظام په مقابل کې ودرېږي یا د مخالفینو سره ودرېږي. دلته تاسو ګورئ چې ناامنۍ، د هدفي وژنې او نورې مشکلات سره موږ ورځ تر بلې مخامخ کېږو. د همدغسې د فساد په اړه باندې تاسو ګورئ چې په هر اداره کې نن فساد روان ده، په ګمرک کې فساد روان ده، په ښاروالۍ کې فساد روان ده، په ترافیکو کې. یو طرف ته مونږ فشار راوړو په ولسونو باندې چې دلته خپل دغه رکشې یا موټرې یا دغه یا لیسنس دپاره دوی اسناد ترلاسه کړي. بل طرف ته چې ګورو هلته کله چې دوی ترافیکو مدیریت ته لاړ شي، په میاشتو دوی نشي کولی چې خپل هغه اسناد ترلاسه کړي، تر هغې پورې چې دوی یو کمیشن کار ته یو 10,000 یا 20,000 روپۍ ورنه کړي او فساد رامنځته نشي، هغوی نشي کولی چې خپل هغه اصلي حقوق یا قانوني حقوق ترلاسه کړي. نو دغه بې عدالتیانې دي چې د ولس او د حکومت ترمنځ دغه واټن رامنځته کیږي. چې کله واټن رامنځته شو، خامخا ولسونه نور نه غواړي چې د حکومت سره همکاري وکړي. چې کله ولس حکومت سره یا د پولیسو یا د امنیتي ځواکونو سره همکاري ونه کړي، نو هیڅکله موږ نشو کولی چې ښه امنیت رامنځته شي په یو ښار کې یا په یو ولایت کې. تاسو ګورئ چې نن که چیرته ولس د خپل د پولیسو هغه بې عدالتي یا د مختلفو ادارو کې هغه فساد او هغه کارونه ګوري، نو خپل د حکومت نه ناهیلي کیږي، نو هیڅکله نه غواړي چې د حکومت تر څنګ ودرېږي او د حکومت نه ملاتړ وکړي او ورسره همکاري وکړي. نو دا خپله د افغانستان شموله مسله ده. مجموعا واقعا افغانان دغه مسلې نه دردېږي او شکایتونه شته. په پلازمینه کابل کې هم شته، ولایتو کې هم دغه مسله شته چې البته هغه څه چې پکار دي هغه څه اجرات نه کیږي. تقریبا
ولس تر فشار لاندې بیکاری او بیروزګاری مسایل شته خو په ځنګړې دوکه په ننګرهار تر شومنګ وینو تقریبا کونړ ته وګورو که مثلا د افغانستان نور سرحدي ولایتونو ته وګورو چې هغه مثلا کندهار دی یا مثلا یو شمېر ولایتونه هرات دی هلته نسبي لحاظ باندې امنیت ښه دی که امیر یو نیم پېښه رامنځته کېږي موږ داسې په ننګرهار کې هم دغه پېښو شاهدان یو اساسي مسله چې په اوس مهال کې خلک ترې ډېر ضروري هغه هدفي وژنې دي مثلا عالم نه کوم سیاسي ډلې پورې تړاو لري نه کوم سیاسي حزب پورې تړاو لري لمانځه نه اوځي هلته وژل کېږي قومي مشر همداسې وژل کېږي په اوس مهال کې غواړم په همدغه مسله سره مکس ولرو چې اساسي لامل څه دی ولې د دغه مسایلو مخنیوی نه کېږي او دلیل څه دی چې دلته په ننګرهار کې دغه هدفي وژنې زیاتې دي تاسو ګورئ چې په ننګرهار کې د ډېر تقریبا یو کال نه راپدې خوا دلته د داعش موجودیت او د اماراتو په منځ کې دوی خپل منځي هغه اختلافات چې دوی ورځ تر بلې دوی اختلافات زیاتېږي خپل منځي هغه جنګ او جګړې په مختلفو ولسوالۍ کې روان دي یو علت یې دا هم ده چې دلته هغه کړۍ چې د مختلفو د استخباراتو کړۍ تر شا کار کې دوی غواړي چې دلته یو مذهبي جنګ په لاره واچوي دلته موږ تاسو ګورئ چې په وروستیو کې څومره عالمان قاریان یا مدني فعالان یا هغه خلک چې وژل شوي دي دوی هغه حنیفي مذهب ملایان دي عالمان دي قاریان دي چې دلته هغه کړۍ غواړي چې دلته یو مذهبي جنګ په لاره واچوي تاسو ګورئ چې دلته یو طرف ته د طالبانو د سولې پروسه روان ده بل طرف ته د داعش جنګ ورځ تر بلې زیاتېږي د کونړ طرف ته تاسو وګورئ په ځینو ولسوالیو کې دوی خپل حملات زیاتې کړي دي نو موږ د دې د مخنیوي دپاره همیشه غږ پورته کړی ده ولې متاسفانه چې کله دلته غږ هم پورته کوي چې باید دغه مذهبي جنګ یا دغه هدفي وژنې یا دغه بې عدالتي یا د فساد مخه ونیول شي دلته یو نوه دننه په ولایت مقام کې یا د نور مقامات هم په دې باندې کوشش کوي فشار راوړي چې دلته د خلکو یا د رسنیو یا د مدني ټولنو هغه غږ چې دوی پورته کوي د حکومت په مقابل کې دې مخه ونیول شي تاسو ولیدل چې موږ په همدې اړه باندې چې دلته مذهبي جنګ روان ده حالمان زموږ وژل کېږي د قونسلګرۍ موضوع په دې اړه باندې موږ دلته لاریون په لاره واچول ولې متاسفانه چې د مختلفو ارګانونو لخوا نه بلخصوص د ولایت د مقام لخوا نه په موږ باندې ډېر زیات فشار راغی تر څو چې موږ مثلا هغوی تاسو ته سپارښتنې درلودلې مثلا کوم ګواښ موجود موږ چې کله رسمي مکتوب ولایت مقام ته ولېږل چې موږ دغه د وروستیو د هدفي وژنو په تړاو باندې موږ غواړو چې یو سوله ییز لاریون په لاره واچوو تر څو دغه خپل موږ خپل غږ پورته کړو مرکزي حکومت نه او د نړیوال نه غوښتنه وکړو چې دلته موږ ته د مذهبي جنګ یا دغه د هدفي وژنو موږ ته زغم نه ده موږ خپل غږ پورته کړو چې کله د ولایت مقام نه ووتلو د ځواک صرف د دې خبرې شاهد ده چې موږ ته د امنیت ملي نه زنګ راغی او امنیت ملي ته وغوښتل شو امنیت ملي کې تقریبا تر څلور ساعتو پورې موږ ناست وو او دوی همدا فشار په موږ باندې راوړل اول کې هغوی وویل چې تاسو ټارګټ استئ د مخالفینو لخوا نه تاسو وژل کېږي او ستاسو امنیت موږ ته ضرور ده او نورې ستونزې مشکلات ده موږ که چېرته تاسو دا لاریون وکړئ کېدای شي کوم انفجار شي سره دې چې د قانون شپږ دېرشمه ماده موږ ته قانون اجازه راکړې چې خپل سوله ییز لاریون وکړو او زموږ د امنیت مسؤلیت د امنیتي ارګانونو مسؤلیت د دوی باید په هر موقت کې موږ غواړو چې هلته لاریون وکړو د هغې مسؤلیت د امنیتي ځواکونو په غاړه ده چې دوی باید امنیت تامین کړي ولې متاسفانه چې دوی اول په دې باندې په موږ فشار راوړل چې موږ غوښتل چې دغه خپل لاریون د سلاح جمهورت باغ نه تر پښتونستان واټه پورې وکړو په هغې به موږ باندې ډېر زیات فشار راغی چې موږ دلته امنیت نشو تامینولی مشکلات زیات ده تاسو په سپینغر هوټل کې یو غونډه وکړئ چې دا یو حقیقت و که پلمه او رښتیا په افغانستان کې لاریون وضعیت ته په کتو موږ تاسو شنوارو د پیښې شاهدان چې یو بده پیښه پکې رامنځته شوه یعنی تاسو خپل انګېرنه څه دا یو پلمه وه د دغه امنیتي ادارو که نه په رښتیا همدغسې کوم ګواښ و چې تاسو د هغوی دا که چېرته ورځ تر بلې دغه وضعیت همدغسې خرابېږي هدفي وژنې ناامني فساد دا نور بې عدالتیانې زیاتېږي او په دې اړه باندې ته هم غږ نشو پورته کولی چې رسنۍ موږ هم غږ ونه کړو چې د مدني فعالان نور اگر د غږ به څوک وکړي دغه د دې حالت نه به څنګه ځان وژغورو دا خو زموږ مسؤلیت جوړیږي چې
باید مونږ غاک پورته کو خپل هغه غاک در نور چارواکو لوټ چارواکو پورې ورسو ولی متاسفانه چې دلته یو نو په سیمایزه اداره کې یو نو دیکتاتوري حکومت ولی دلته رامنځته شوی ده چې دوی حتی تر دې پورې دوی اجازه نه ورکوي چې څوک غږ هم پورته کړي ورځ تر بلې تاسو وګورئ چې دلته ناامني زور اخلي ولی متاسفانه څوک دا جرأت نشي کولی چې خپل غږ پورته کړي ځکه که چېرته غږ د پورته کوئ تا هدف یې ته ټارګټ یې ته وژل کېږي تا طالب ټارګټ کړي ته داعش ته ټارګټ کړي نو پوروسته که تاسو ګورئ چې دغه څومره عالمان ووژل شو دلته څو کسه یو کس مدني فعال او عالمان او قاریان ووژل شو تاسو په دې باندې تاسو یو ریسرچ وکړئ وګورئ چې تر ننه پورې د دې په تړاو باندې څوک نیول شوی ده متاسفانه چې د دې په تړاو باندې څوک نیول شوی ده دغه پیښه رامنځته کېږي څو یو پړه په غاړه نه اخلي له دې وړاندې موږ مختلف واقعات لویو واقعاتو شاهدان پاتې شوي چې لسګونه افغانان پکې قرباني شوي لیکن یو چا پړه په غاړه اخیستې افغانان یا طالبانو یا مثلا خلافت چا پړه په غاړه اخیستې یا یو ګروپ ډلې په غاړه اخیستې په اوسمهال کې یوه اندېښنه دا ده چې خلک وژل کېږي لیکن څوک پړه په غاړه نه اخلي ستاسې نظر دغه پیښې سیاسي دي که جنایي پیښې یو ټولنه چې غواړي چې کمزورې کړي او هغه ټولنه د منځه ویسي د هغې د ټولنه مهم شل دا دی چې په هغې ټولنه کې د سر سړی باید تانه پاتې نه شي قومی مشر وجه د دې په خاطر باندې چې تر څو په باندې قومونه راټول نشي علم اوج نه د دې په خاطر باندې چې تر څو مذهبي جنگونو ته تلاره مسایده کړی وسی دي مدني فعال اوج نه د دې په خاطر باندې چې تر څو په ټولنه کې انتقاد څوک ونه کی د ټولنې دردونو ته څوک انعکاس ورنه کی د دې په خوا کې ډاکټر انجینر داخله کای وژنې نه د دوی نه باجګری وکړه چې تر څو پورې دا ټولنه د بدبختۍ خواته لاړ شي دوی دې ته مجبور شي چې ټولنه ترک کړي تجار ووژنه یا تېنه مال واخله یا باج تېنه واله چې تر څو ټولنه ترک کړي او تر څو هغه ټولنه د بدبختۍ خواته لاړ شي زمونږ د ننګرهار د ادارې نه چې همیشه دپاره په مخامخ مجالسو کې مونږ ورته دا خبرې کړي دي چې مونږ هغه ننګرهاري یاست مونږ ورته ویلي دي چې مونږ د خپلو حقوقو دپاره مونږ خپلو وجایبو ته په ترو شکل باندې حاضر یاستو چې خپله وجیبه ترسره کړو تر څو مونږ خپل حقوق ترلاسه کړو په ټولنه کې من همدغه اندېښنې دا تاسو چې مطرح کړي دا مور سره شریکې کړي دي چې دلته عالم وژل کېږي د دې تاسو د حکومت مسؤلیت جوړېږي چې دا ووایي چې دا فلانکۍ ډلې ووژو او یا ونیوه د قانون منګولو ته مسپاره په دغه ځای کې علني محکمه شو یا داسې شو د دې په خوا کې قاضیان وژل کېږي دا تاسو باید معلومه کړئ چې دا چا ووژل متاسفانه ګوره کله چې مدیر د امنیتي ملي د اتمې ناحیې وژل کېږي یعنې هغه محفوظ نه دی موږ به څنګه محفوظ شو بل ننګارې به څنګه محفوظ شي تا ټول په دې باندې دلالت کوي تاسو ته باور وکړئ چې زه کله د ولایت په مجالسو کې کېنم زه د ولایت د مقام د معاونینو نه نیولې او تر نورو پورې د دوی هغه کړنې ګورم د دوی جرباس ګورم زه ځان سره احساس د خجالتوب کومه چې خدایه ننګرهار چې د علم کور دی د فرهنګ کور دی موږ په سلهاو پوهانان لرو موږ په زرهاو ماشتران لرو دا یو تعلیم یافته ټولنه ده موږ د دننه څو لسیزې وړاندې موسی شفیق درلوده من دلته د ادب ستوري دلته د پښتو ادب ستوري تیر شوی دی دا د سید جمال الدین افغان جونګړه ده مګر متاسفانه موږ چې ګورو زمونږ په راس کې داسې خلک راغلي دي چې هغه په ارګ کې د مشاورینو په مشوره د هغوی د خپل کورنۍ دپاره کار کړی دی فضلوس یې خپل د ترو لور مقرر کړی ده بل خپل د ماما زوی مقرر کړی بل خپل د کاکا زوی ولسوال کړی بل یې کړی دی دا ټولې هغه بدبختۍ دي چې دوی کې وړتیا نشته دی دوی کې استعداد نشته دی دوی د دولت حکومت په تعریف باندې نه پوهېږي چې حکومت څه شی دی دولت څه شی دی دوی په دې باندې نه پوهېږي چې زما مسؤلیت څه شی دی او زما صلاحیت څه شی دی د دوی چې لاړ شي تاسو دا باور وکړئ د دویزې په ټوکن باندې د ماوینونو خپل منځ کې لانجې چې دا زما صلاحیت دی او دا ستاسو دی د دوی په هادي پیسو باندې او په باجګرۍ باندې سره شپه ورځ لانجې یعنی ډېر کوشش یې وکړ چې دا ماوینین موږ ځان سره په یو طرف کې کې موږ ویلې چې موږ ستاسو په دې مردارو کې ناستو تاسو سره والي صاحب نه زموږ کې لولي راځي والي صاحب نه زمونږ په کیله په دې راځي چې هغه غوښتنې چې موږ د اصلاحاتو کې نه کولې دا پکې پاتې راغلې موږ د هدفي وژنو مخنیوی غوښته دا پکې پاتې راغلې په لالپوره کې پرون شپه جنګ وکړه نه څو کسان پاڅون کوونکي پکې مړه شوي تېره شپه په ممندره کې جنګ وکړه نه تاسو لاړ شئ د خوګیړو وضعیت وګورئ تاسو لاړ شئ د شیرزادو وضعیت وګورئ تاسو د سارک وضعیت وګورئ دا تاسو اوس په کامه کې تېره ورځ چې انفجار وشو درې څلور کسان پکې ټپیان شول دا هغه ولسوالۍ دي چې د کامه دې ځانو تر امنیتي تاسو په دې پیسو کې هره ورځ یو پیښې شاهدان نستئ دا علت دا دی چې دوی سره فقط او فقط ما چې مخکې درته وویلې چې دوی سره دا درې لکه رپوغ هم دی تاسو لاړ شئ دا ښاروالي وګورئ نن په دوسرهکه کې خلک راجي کېږي او ډزې کېږي او دوی بیا راتښتي او ځان نسی دي هدف دا دی چې کله هم د یو ټولنې واک او اختیار
دسی خلکو ته ورسپارل شو چې هغوی کې دا وړتیا موجوده نه اوسېږي چې هغوی د ټولنه سمې خواته رهبري کړي، هغوی د اصلاحات راولي، هغوی د قانون تربیه کړي. دومره بېلګې موږ سره شته دی چې د سرک په سر باندې قانون نقص کېږي مګر هم څوک ورته پورته نه شي لیدلی. تاسو دې قومندانۍ ته سر ورښکاره کوي، د کاکا زامنې خپل راوستي، ترې خپل راوستي، د ماما زامنې راوستي، ورونه راوستي، کلارې پې بدګیري روانه ده. د دې ناحیو امیرین مقرر شوي په ولسوالۍ کې خو نور خلک ځای په ځای شوي. ته دا باور وکړه همدې خلکو موږ ته قسم کړی دی چې وایي موږ خو نه شو ویلی، خو وایي موږ ګوره داسې نه دی چې موږ په بډو باندې راپېژستو، موږ نه حق غوښتل کېږي، موږ سره په شخصي محفلو کې کینی موږ ته دا مسایل مطرح نه کړه. کله چې یو ټولنه دې بدبختۍ خواته لاړه، هغه ټولنه کې بیا ته څنګه اصلاحات راولي؟ والي صاحب دغلته تفرقه واچوه، حکومت وکړه، ما ورته مخامخ ویلې چې دا کار نور بس کړئ. رئیس د ولایتي شورا سره، اجمل عمر سره، د بل سره، د بل سره لانجې لانجې لاړه، د رئیس د محکمې سره کېناستل او بالاخره خپل مشکلات یار رفع کړی او عمل ته یې ویلې چې یاره تصویر واخلي او تصویر مه اخلي او دا به خلک خبر شو، دا به څه شی شي. دی نه والي صاحب، ستا د دې سره ټکر په څه باندې وو او ستا بېرته پخلا کېدنه پې باندې په څه باندې وو؟ هدف دا دی علي صاحب چې دلته متاسفانه متاسفانه موږ په یو شي باندې اعتراف کوو چې والي صاحب کېدای شي په نسبي شکل باندې فساد ته لاس نه وي اوږد کړی، مګر هم والي صاحب د هغې کورنۍ، هغې مشر ته، هغې پلار ته ورته دی مثال لري چې د هغې او یو یو نه اهله اولاد چې شپه ورځ ناوړه کړنې کوي، مګر هم دا د خپل اولاد سر مینځي، د هغې نه دفاع کوي، بالاخره نه هغې نه لوفرترین انسان. څه فکر کوي والي صاحب؟ لاچاره ده په دغه مسایلو کې کنه، لاپروا دی په عین شکل باندې، په همدې سیستم باندې روان دی چې د دې د زنې لاندې چې شپه ورځ فساد کېږي، غلا کېږي، چور کېږي، چپاول کېږي. تاسو لاړ شئ د سره ښاروالۍ ته سر ښکاره کړئ، زما په خبرو اعتماد مه کوئ. تاسو لاړ شئ د ښاروالۍ د هغې اجرام نه پوښتنه وکړئ، وایي په دې کې فساد کوم سرته رسېدلی. تاسو لاړ شئ د مخابراتو چوک نه نیولې تر سیتامې پورې، دا جاده دا تیږي، همدغه تیږي شپږ میاشتې مخکې یو ښاروال راغلی و، هغې دا تیږي بدلې کړې، اوس بل ښاروال راغلی دی ولا وایي دا زه بدلوم، همدا تیږي وړي هلته یې ترمیموي، بېرته یې راوړي، دلته یې لګوي، یو بودیجه د پاس کېږي، یو پیسې د پاس کېږي. دلته چوکونه، موږ په دغه چوکونو باندې په میلیونونو افغانۍ د ښاریانو مصرف شوي دي، مګر هم درې کاله بعد بل ښاروال سرپرست راځي و هغه چوکونه ورانوم، زه نوي جوړوم. هدف دا دی چې دوی ته غلا. تاسو لاړ شئ په ښاروالۍ کې وګورئ، دوه شرکتونه دي پدر د چا بل ته حق نه لري چې هلته لاړ شي، یا داوطلبۍ کې برخه واري، یا ګټونکی شي، یا بل څه شي. دا ټول په ناخوالو کې. دا تا په کوم قانون کې او په کوم اصل کې تاسو لیدلي دي چې د شپږم بس مامور راوله سرپرست کوی، مګر هملته درې معاونین برحاله ناست دي، درې د ښاروالۍ برحاله معاونین ناست دي، هغه بیچارهګان اه نشي کولی. اصول دا دی چې کله ښاروال نه پخپل هغه معاون، هماغه سرپرست ښاروال ته نه جوړیږي، مګر هم دا والي صاحب دا کار والي صاحب کړی دی. دا داسې نه دی چې د برنه مکتوب راغی چې دا دې داسې شي او دا دې هغسې شي. ښاروال درمل د دیزي نزی په لسم د جوزا باندې تبدیلیږي، په نولسم باندې راځي، تعینات کوي دلته، مګر هم والي صاحب ستا د زنې لاندې وکړه. همدا والي صاحب بې راځي، هغې ته ستاینیک ورکوي. دلته د خلکو علمي صاحب مسؤلیت دی، خلک هم په دې کې ګرم دي. پرون یو ډله تجاران مې ولیدل، هغه کوزی صاحب ته کلارې ناستې په یخ هوا کې، ایرکنډیشن کې په کابل کې، او بل ځان سره دا مخکې کړی دی، تاکزاده دی او کچی شی دی، ستاینیکې د والي صاحب ته دې ورکړه، درې شما سره کښېنه، په کوم اساس دې ورکړه؟ خو ته د کونړ د ولایت اوسېدونکی وې، تا قومي ورسره وپالله، تا وطنداري ورسره وپالله. والي صاحب چې وایي چې ما خپل خپلوان نه دي راوستي، والي صاحب دا دوه میاشتې ستا زوی په مخابره په لاس کې د دولت په دروازه کې او دننه په قصر کې ناست دی، دا چې کاره دی دلته؟ ویسه که د دې وطن سره دومره مینه او محبت لري، ویسه په کونړ کې په پاڅون کوونکو کې، په محلي پولیسو کې ځای په ځای کړه چې د خپلې خاورې نه دفاع وکړي، یا به غازي شي یا به شهید شي. مګر همدلته بدبختي دا ده چې دلته موږ هم ملامت استو په مختلفو دغلته. دلته نو والي صاحب ته مخامخ ویلي چې والي صاحب په جلال آباد په ښار کې لسګونه دفترونه دي، لسګونه مدني ټولنې دي چې تاسو د میاشتې په لکاو روپۍ ورکوئ، ولله وایي دا زما په صلاحیت کې نه ده، دی بل څوک ورکوي. ملک شاهی کاکا نه چې بل څوک یې ورکوي، ولې د دولت بودیجه تاسو اخلي په خلکو باندې مصرفوئ بې ځایه؟ د دې په خاطر باندې چې تاسو ته زندباد ووایي او خلکو پسې کنځلې ولیکي په فیسبوک کې، مال په همدې خاطر باندې دا کار کوئ؟ تفرقه واچوئ، حکومت وکړئ، مال دا فرهنګ نور نه چلیږي. زه تاسو سپینه وایم، همدا اوس که تاسو لاړ شئ، دا ټول کارونه د دوی چې وګوري فیسبوکي دي، نمایشي دي، موږ اوس هم ترې نه هیله کوو. د ننګرهار د ادارې نه هیله کوو چې راشئ، کښېنئ، قانون تطبیق کړئ. په کوم ځای کې وګورو چې څوک د قانون نه سرکشي کوي، موږ تاسو سره ملګري یو. د ننګرهار د فیسبوک حکومت یو نه په فیسبوک نړۍ مننه کوم وایي چې تاسو راځو غواړم په همدغه واقعي وبحث وکړو، که حالت همدغسې روان وي، څه ډول عواقب رامنځته کولی شي؟ په ځانګړي توګه هغه سوداګر چې دلته تقریبا میلیونونه ډالر یا افغاني سرمایه ګذاري کړې ده، هغه د هر شپه اختر راځي چې تقریبا دونه پیسې راکړه، کنه دوکان دی الزوم یا کور دی الزوم. په هغه اساس وخت کې چې افغانستان قرار لري، یو طرف تاسو مخکې اشاره وکړه سولې خبرې روانې، بل طرف ننګرهار کې دغسې وضعیت، عواقب څنګه وینئ تاسو؟ تاسو ګورئ جناب علمي صاحب چې په وروستیو کې لکه څومره چې د ولایت یا د ټولنې اقتصاد
صدمه رسیږي همغونه هغه ټولنې د بدبختۍ طرف ته ځي. تاسو ولیدل چې د ډاکټر نه دلته باج اخیستل کیږي. تاسو ولیدل چې دا ډاکټران په وار وار دوی د خپلې دواخانې بندې کړل، خپل کلینیکونه یې بند کړل او دوی احتجاج وکړ، ولې متاسفانه تر ننه پورې د هغوی غږ چا وانه اورېدل. همدا اوس هم ځینې ډاکټران دي چې هغوی د میاشتې ځینو خلکو ته برخه ورکوي. همداسې تاسو وګورئ چې د ګمرک مامورین، د ګمرک کارکوونکو، پرون د ګمرک یو مامور د کور مخې ته ورته په موټر کې بم ایښودل شوی، انفجار یې وکړ چې خوشبختانه چې خپله دغه بچ ده او انفجار وشو. همدغسې د نورو تجارانو چې کله په یو ټولنه کې تجارت او اقتصادي مشکلات او شرکتونه او کارخانې بندیږي، نو خامخا دلته خلک وزګاریږي، خلک بیکاره شي. هغه متوازن انکشاف چې د ولسوالۍ په سطحه باندې زموږ ضرورت لرو هغه نه رامنځته کیږي. تاسو وګورئ چې یوازې په دې باندې نه کیږي چې دلته په ننګرهار کې روغ، لکه څنګه چې ځواک صاحب ورته اشاره وکړه چې روغ منارونه او روغ چوکونه وران کا او بیرته دا بودیجه په دې باندې مصرف کړه. تاسو ورشئ وګورئ په ولسوالۍ کې هغه جنگ ځپلی ولسوالۍ کې چې په دغه نهه میاشتې یو کال کې داعش او طالب خپلو کې سره جنګېدل، یا د حکومت سره جنګېدل، په دغه ولسوالۍ کې نه مکتب شته، نه کلینیک شته، نه سرک شته، نه بل شته. یوازې دغه مصارف چې دوی لکه د امیر شهید باغ کې دننه د غازي امان الله خان په مقبره کې چې تېر کال دا سرک رغول شوی او په میلیونونو روپۍ په دې باندې مصرف شوی، سږ کال بیرته هغه کنډه کپره نه بلکل هغه بیرته دغه کړه تخریب کړه او بیرته د سره نه جوړوي. دغه مصارف چې په دې سرک باندې وکړه، دغه ولې په دې ولسوالۍ کې یو جنګ ځپلې ولسوالۍ کې دغه مصرف ته نه کوي چې هلته یو دغه ولسوالۍ یو پنځه کسه ځوانان هم مصروف شي؟ هغې د لار څه ده پروګرام تقریبا د پای په شبو کې دی. وحید صاحب څه باید وشي؟ خپله لګیا دی، خپله تقریبا لازمي نه هغه کوي. دلته ولس په مشکلاتو کې دی، مدني ټولنې او تجاران مشکلاتو کې دي. په لحاظه څه کېدی شي تر څو ولایت هم سره هماهنګ شي او هغه څه چې د ولسونو غوښتنې دي هغه باید ترسره شي؟ زموږ د مرکزي حکومت نه هیله غوښتنه ده چې د ننګرهار په اړه باندې باید جدي توجه کې، ځکه تاسو ولیدل چې په دې تېر انتخاباتو کې لومړی درجه ولایت ننګرهار و چې ننګرهاریانو دې ولسمشر ته 95% رایه ورکړل او خپل د رایې په مقابل کې باید مرکزي حکومت نور ننګرهاریانو ته توجه وکړي او ننګرهار د دغه حالت نه وژغوري. که چېرته وضعیت همدغسې دوام وکړي او د رسنۍ مخه هم نیول کېږي، که چېرته رسنۍ غږ پورته کوي، والي صاحب رسنۍ ته وایي چې دوی باج ګریان دي، باج غواړي، که چېرته مدني فعالان لاریون کوي یا د اجتماعي رسنیو د رسنیو د لارې نه غږ پورته کوي، نو هغې باندې ټاپې لګول کېږي چې دوی باج ګریان دي. نو دا ولایت به داسې یو حالت ته ورسیږي چې بیا په کلونو بیا به خپل هغه پخواني حالت ته رانشو او ورځ تر بلې به دا نړۍ مننه کوم. پکار دا و چې موږ سره په دغه پروګرام کې د ولایت استازی موجود وي، خو موږ تل کله چې په دغسې موارد کې ولایت استازو ته زنګ و تلیفون ورته کوو، خو متاسفانه هغوی مختلف دلایل وي موږ سره په دغه پروګرام کې برخه نه اخلي. نو متاسفانه که نن کوم انتقاد هغوی ته راځي، پکار دا و چې هغوی موږ سره په دغه خپرونه کې ځواک صاحب له تاسو مننه کوو چې پروګرام ته راغلی. فیصل له تاسو مننه کوو چې پروګرام ته راغلی. د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا زموږ اوسنۍ خبرونه. تر راتلونکي بل نوي خبرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لویو متحال څښتن ته لاس پاره خوشحاله او سوکاله اوسئ. لوی الله مو مل شي.